د محبت د مدرسې په مرتبه خبر یم، خدای ولی یم، د کعبې په مرتبه خبر یم. د محبت د مدرسې په مرتبه خبر یم، خدای ولی یم، د کعبې په مرتبه خبر یم. ما تلاوت ستا د جمال او خود او خال کړی دی، ما تلاوت ستا د جمال او خود او خال کړی دی. د پاڼې پاڼې سپارې په مرتبه خبر یم. دلته پراته ډیر لیونی دی د جلال او جمال، دلته پراته ډیر لیونی دی د جلال او جمال. د دې پټ خولی هدیرې په مرتبه خبر یم. ما ته معلوم دی د پیالو او د جامونو ثواب، ما ته معلوم دی د پیالو او د جامونو ثواب. یم میخوار د میکدی په مرتبه خبر یم. ما تگی تگی سیرابونه د بیلتون لیدلی، ما تگی تگی سیرابونه د بیلتون لیدلی. ستا د کوڅې د دروازې په مرتبه خبر یم. ستا په شکمن غبار کې نه یم را ایثار ګمانا، ستا په شکمن غبار کې نه یم را ایثار ګمانا. د خپل یقین د مرتبې په مرتبه خبر یم. دا آینه مې د کتلې په زیر زیر ایازا، دا آینه مې د کتلې په زیر زیر ایازا. زه د ستومانې زمانې په مرتبه خبر یم. ما ته معلوم دی د پیالو او د جامونو ثواب. یم مې خوار د میکدی په مرتبه خبر یم. ما تلاوت ستا د جمال او خود او خال کړی دی، د پاڼې پاڼې سپارې په مرتبه خبر یم. د پاڼې پاڼې سپارې په مرتبه خبر یم.